السلام علیکم ټول امید لرم چې ټول بخیر او روغ جوړ دی مدیګیټ هیلپ یو ځل بیا تاسو لپاره یو ډېر امپورټنټ او ښکلی ټاپک راوړی دی او هغه دا دی چې په امریکې والے بیا یو ریسرچ ورته کوو او هغه انسټیټیوټ والے ریسرچ چې کوم دی نو د هغه انسټیټیوټ نوم دی نیشنل کینسر انسټیټیوټ صحیح د ټول ریسرچ یې ورسې دي کړي دي نو موږ ته یې پرېښي سي نیشنل کینسر انسټیټیوټ چې کوم دی امریکا کې چې کوم دی هغه ریسرچ کړی دی چې آیا دا سټرس موډ کې چې موږ ډېر ساعت دپاره پاتې شو نو دې د وجې نه کینسر راتلی شي کله دا سره دا کینسر چې چاته وي او هغه کې بیا دا کینسر نور هم سیوا کوي د دې باره کې نن خبره کوو اول خو موږ ته دا پکار دي چې دا سټرس وایي څه ته سټرس ذهني دباو ته وایي هغه خبرې چې هغې د وجې نه زموږ جذبات زموږ رویه دا متاثر شي خبرو ته موږ او دې کنډیشن ته موږ څه وایو چې زموږ سټرس وایو دا خبرې څه کېدای شي یو اګزام کېدای شي امتحان سره روان دی او هغې د وجې نه ته ذهني دباو شکار شي کور کې جګړې مسایل وغیره دي د هغې د وجې نه هم دا راتلی شي او غربت دی د هغې د وجې نه هم دا راتلی شي څه جاب د وجې نه هم دا راتلی شي تا ته جاب نشته دی د هغې د وجې نه هم دا سټرس راتلی شي اوس دا کینسر څه ته وایي دا هم وایو ول په دې ټاپک کې دا دواړه کینسر انکنټرول سیل ډیویژن ته مونږ وایو نارملي زموږ په بوډي کې ښه وایدار سیلز جوړېږي خو چې کله دا بېقابو شي په لاره باندې یو موټر روان او برېک یې فیل شو بېقابو شو نو خامخا به ښویږي او غر نه به راغړي دغسې بیا زموږ دا بوډي عمر غړي کینسر کې مبتلا شي دغسې زموږ د بوډي کې نارملي سیلز هر ورځ جوړېږي خو چې کله دا بېقابو شي په خپل بس زموږ د بوډي چې کوم رولز قوانین دي هغه نه مني دغسې کنډیشن ته زموږ کینسر وایو آیا د دې سټرس نه دا کینسر راتلی شي نو بار انسیای وایي چې د دې موږ اوسه پورې سره ډایرکټ ریلیشن یو بل سره معلوم نه سټرس چې وي نو کینسر نه د دې یو بل سره انډایرکټ ریلیشن دی او هغه څنګه نو دوه خبرې دا راتلی شي یا خو بیهیویرل پات بیهیویر به دې چینج شي هیبټ به دې بدل شي او یا بایولوژیکل پات ستا په بوډي کې بدن نه سره روان وي بیهیویرل پات څنګه وي کله چې ته ډېر زیات سټرس کنډیشن کې که نه نو ډېر خلک داسې څوک چرس سګرټ شروع کړي یا ډرګس طرف ته لاړ شي یا د شراب څښل شروع کړي دا درې څلور خبرې چې کم دي دا ډرګس چې موږ کم کوو بیا نو د دې د وجې نه دا کینسر دا د دې کینسر یو مین کار دی بایولوژیکلي سره روان وي نو بایولوژیکلي ان سی آی وایي چې زموږ په دې بوډي کې دا دوه سیسټمه خو هر ویډیو کې دا یم چې دا نروس سیسټم نیورون والا چې کوم دی او دا انډوکراین ان هارمونز والا چې کوم دی دا دوه سیسټمه چې خرابي راغله زموږ دا دماغ ټول ګډوډي دی نو په دې کې مو دا انوالو دی په دې کې خرابي راشي نروس سیسټم کې او انډوکراین سیسټم کې ډسریګولیشن راشي کله چې زموږ دا بوډي نارمل حالت کې داسې د سټرس ته لاړ شي یو سیسټم دی سمپاتیټک نروس سیسټم زموږ وایو دا موږ فایټ اینډ فلایټ کنډیشن ته بولي هغه کنډیشن لکه اوس فار ایگزامپل یو کس ته غوسه ورغله نو دا هارټ بیټ تېز شي او دړکنې تېز شي سترګې چې نه راغټې شي خوراک ته زړه نه کېږي د دې د وجې بیا موږ نارملایز شي صحیح ده دا فایټ اینډ فلایټ دی نارمل خبره خو که چېرته کرونیک سټرس ته لاړې مطلب ډېر زیات سټرس ته وکړه جاب راته نه میلاږي یو کال ته په سټرس کې پاتې شي میاشت دوه میاشت پاتې شي دا سمپتھیټک نروس سیسټم کې کیټیکولاماینز هارمونز دي نروس سیسټم د دې د وجې نه هارمون ریلیز افینفرین او نار افینفرین دې دواړه ته موږ کیټیکولاماینز والا هارمونز وایو دا د کیمیکل نیچر دی دا داسې چل کوي چې دا کوم سیلز دي کینسرس سیلز دي او هغې سره دا کمباین کېږي د هغې د پاسه نوم لګېدلي نیم ټیګ یې موږ هلته سکولونو یا هر ځای په دې باندې نیم ټیګ لګي داسې په هغې سیلز باندې چې کوم دي بیټا اینډرنرجیک چې کوم ریسپټر دي اینډرنرجیک دا سپیلنګ به دلته ولیکمه اینډرنرجیک ریسپټر صحیح د دې سره کمباین کېږي او د دې څه کوي دې کینسر سیل چې مطلب کوم په خپله باندې بوډي قوانین نه مني او انکنټرول شوي دی او سیل ډیویژن بار کوي هغې سره دا کمباین کېږي دا افینفرین او نار افینفرین او دا څه چل کوي د کینسر سیل ته رګونه نور هم جوړېږي داسې رګونه چې دې ته خوراک هر څه په خپلې طریقې سره راځي دا هارمونز ورته دا کار کوي ها دومره مینه ورسره کوي بل دا سیل پروپریشن دا سیل نور هم ډېروي او قومدار غټېږي او چې سیل ډېرېږي نو کینسر ورو خورېږي بل د کینسر د یو ځای نه د یو آرګن نه بل آرګن ته وړو کې میټاسټیسس ورته موږ وایو چې خورۍ یې ډېری یې رګونه هر څه ورته سیده کوي چې لکه دې ته خوراک په ښه طریقې سره راځي بل اپاپټاسس زموږ دا بوډي کې چې کله دا کینسر سیل راشي نه زموږ بوډي نارمل یو پروسس دی چې موږ اپاپټاسس وایو زموږ بوډي هغه خوري امیون سیلز زموږ بوډي کې آرمي فوجان باندې دي چې کوم داسې دغه راشي ټیومر وغیره هغه امیون سیلز راځي دا خوري دا بار وباسي بل دا افینفرین او افینفرین ته کمباین شوي دا څه چل کوي هغه کوم خوړلو والا چې کوم
پروسس کیږي هغه هم سپریس کوي هغه په مزه کوي صحیح ده. بل ان سی ای په کې دا لیکلي وي دا نور اپینفرین نه دی دا ظالم وي ورته نور هم یو قسم ته سیلز دي نیوټروفیل صحیح ده وایي چې دا په ډیر مقدار سره دې ایریا ته راوړي کوم ځای کې چې کینسر راغلی او د دې دپاسه یو کور چړاو کړي دې دپاسه یو شیلډ جوړ کړي صحیح ده د ټیومر دپاسه د دې رسولې دپاسه. او بل په دلته کې چې کوم نور ډارمنټ سیلز د دې سره خوا کړي کوم پلس سیلز او دا نه به کینسر راځي هغه هم اکټیویټ کړي چې تا هغه هم کینسر سیل جوړ کړي. دا دومره کارونه دا د ډریپلین نه د ډریپلین د وجې نه او دا دواړه هارمون د چا د وجې نه سمپاتیټک نروس سیسټم دا چا د وجې نه چې کله ته په کرونیک سټرس کې بل چې کوم سیسټم دی زموږ بوډي کې دوه سټرس چې کله راشي دوه سیسټم اکټیویټ کړي. بل ته موږ وایو دا په برین کې دی هایپوتالامک پیټیوټري اډرینل اکسس ورته موږ وایو. د دې د وجې نه ګلوکوکارټیکوئډ یعنې کورټیسول یو هارمون دی دا چې ریلیز کیږي دا څه کوي دا زموږ امیون سیسټم سپریس کوي او چې کله دا امیون سیسټم سپریس شي نو څه چل کېږي زموږ د بوډي چې کوم صلاحیت دی چې دی دا بار والا بکټریا کوم سیلز خراب سیلز بوډي ته راځي موږ ته بیماریانې راوړي هغه پیژني د امیون سیسټم او هغه خوري او بارې وباسي دا یې په پروسس کې الیمینیټ کوي. نو دا ګلوکوکارټیکوئډ چې کله کرونیک سټرس ته لاړ شي دا په ډېر مقدار سره د سیلز راټیچ کېږي او بل امیون سیلز چې پرې راشي چې آله نو دې ورته دا کوالټي ختمه کړي امیون سیلز دا کوالټي ختمه کړي چې دې دا خراب سیلز وپېژني او یې بار وباسي صحیح ده. او بل که تا دې دپاره چې ګولۍ د رسولۍ دپاره ګولۍ مولۍ وخوړې او دی ختمولو دا کوالټي موله دا ختموي نو دې ته موږ وایو کیموثیرپي ریزسټنس نو د کینسر دغه نور هم سیغه شي او دا چا د وجې نه دا سټرس د وجې. بل امیون ډسریګولیشن دا خو ته ما وویل ګلوکوکارټیکوئډ څه چل کوي امیون ډسریګولیشن راولي یعنې امیون سیسټم قوت مدافعت متاثره کېږي او مثلا زموږ په دې بوډي کې الله پاک لکه فار ایگزامپل موږ کرونا وایرس په تا باندې راغلی چې کرونا وایرس راځي شي موږ په دې بوډي کې خپل آرمي نیوي او فورس والا دی په دې وایرس باندې اټیک خوري او باري وباسي دې پوره سیسټم ته موږ سبا وایو چې موږ امیون سیسټم وایو هغه متاثر شي د ګلوکوکارټیکوئډ د وجې نه. بل اپیجینیټک موډیفیکیشن وایي د دې نه ډېر زیات راځي اپیجینیټک په جینز کې هم ستا چې دی نو وایي خرابي راولي او هغه په ډي ان اے کې څه چینج نه راولي لکه موږ نارملي بلا چې داسې سنډروم یې وایو پینفل داسې نو پای کې په ډي ان اے کې نه څه چینج نه په جین ایکسپریشن تا ته ګډوډ کړي صحیح ده جین ایکسپریشن او پای کې یو دوه پروسس راځي جین هغه شي چې تا د مور او پلار نه بچو ته راځي صحیح ده. نو که چېرته ته ډېر سټرس کې نو پرون یو کس دا خبره کوله چې دا ټولې خبرې زیاتره خبره ما خو چې څومره هم راویږي سټډي کوم دا د پلار نه بچو ته راځي صحیح ده. که ټینشن دی او که انزایټي او ډپریشن دی په دې کې دا جینز ورته ډېر زیات انوالو دي صحیح ده. اپیجینیټک ماډیفیکیشن دا هم د سټرس د وجې نه راځي او هغه بیا کینسر بچو دي ته هم ټرانسفر کېږي. اوس په دې جین ایکسپریشن موډیفیکیشن یا چینج کې څه راځي وي ډي ان اے میتایلیشن کېږي ډي ان اے سره میتایل ګروپ اټیچ شي دا د وجې نه کینسر راپېږي. بل هیسټون یو پروټین دی په دې جینز کې او په دې ډي ان اے کې موجود دی په جینز کې نه په ډي ان اے کې صحیح ده نو هغه کې موږ سره چینجز راشي او کله چې په ډي ان اے میتایلیشن وشي او دا کوم هیسټون موډیفیکیشن دی دا دوه خبرې وشي نو زموږ په بوډي کې یو قسم د جینز دي آنکوجینز چې د هغې نه کینسر راځي صحیح ده چې آنکوجین په حاصل کې یو قسم د جین دی دا اکټیویټ شي نو دا موږ سره بیا یو پروسس سټارټ کوي ته موږ وایو آنکوجینیسس کینسر جوړ شي بیا په بوډي صحیح ده. نو آنکوجینز د چا د وجې نه اکټیویټ شي چې کله په جینز کې چینج راشي څه چینج راشي ډي ان اے میتایلیشن راغی او یا هیسټون موډیفیکیشن راغی آنکوجینز به اکټیویټ شي او موږ آنکوجینیسس چې دا د کینسر جوړېدو ته وایي صحیح ده. دا ټول خبرې اوس پر دې ټریټمنټ یا دې باره کې موږ ته څه پکار دی چې موږ وکړو موږ دې نه بچ کېدی شو دا خو به ته زه ووایم نو ګوره موږ سایکالوجي لغون دا دې نه مخکې پای باندې موږ دوه لیکچر ورکړي ګوره سلیپ ښه پکار دی هیلتي ډایټ پکار دی مایندفولنس پکار دی او زموږ په دې معاشره کې موږ مسلمانان یو موږ ته مونځ او دس دا ډېر زیات مقدار سره پکار دی لکه نارمل چې کوم دی موږ یې کوو دا پکار دی دې د وجې نه به موږ د سټرس ته نه ځو چې سټرس ته نه ځو نو بیا به دا کینسر او د دې اخوا دېخوا بیماریانو نه موږ بچ. بل دې کې یو قسم د دې ګولۍ ورکوي چې دا کوم هارمونز یې دا کوم اډرینالین موږ سره هغه فینفرین نارفینفرین شو یا کورټیسول کوم هارمون شو د دې د بندېدو لپاره دې څه هغه ورکوي دوايانې ورکوي ته موږ بیټا بلاکرز وایو صحیح ده د بیټا بلاکرز د وجې نه موږ بچ کېدی شو خو نارملي ګوره ایکسرسایز کول
ښه سلیپ کول لکه په ټیم باندې ویده کېدل په ټیم پاڅېدل داسې نه چې سهار ویده شو ماښام راپاڅې او د لکه زیاتره خلک چې وي نو هغه بیا داسې کوي چې څوک لمونځګار وي نو دا نه دي پکار دغسې ویډیوز دپاره زموږ چینل یوټیوب چینل مډیکیټ هیلپر فالو. Thank you so much. Allah Hafiz.